کمی ولار سی لجانان بلاسوا نخلما سر کمی ولار سی لجانان بلاسوا نخلما د ژوند لار بلاسوا نخلما سر کمی ولار قدرمنو اوریدونکو اوس تاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب و عالمانه وینا ته بلاسوا نخلما د غنم رنگو لګریوان د ژوند لار سر کمی ولار سی لجانان بلاسوا نخلما دادا تمایا چې توی سوی او بیزای ولاړې دادا تمایا چې توی سوی او بیزای ولاړې یار د اوشکو د باران بلاسوا نخلما یار د اوشکو د باران بلاسوا نخلما د غنم رنگو لګریوان بلاسوا نخلما سر کمی ولار سی لجانان بلاسوا نخلما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع دا ده چې د یوې ناوړه خبرې په اورېدو مه خفه کیږه. څوک چې تا ته یوه ناوړه خبره کوي، بده خبره کوي، نو ته د انتقام لاس مه پورته کوه. د هغه په مقابل کې د صبر او د زغم نه کار واخله. الله به تا ته عزت درکړي، او څوک چې ستا په مقابل کې ناوړه خبرې کوي، الله رب العزت به هغه هم په دنیا کې او هم په آخرت کې ذلیله کړي. شاعر لیکي د فضایلو او د ښو خبرو په راټولولو ټینګار وکړه، او حسد کوونکو پر ملامتولو مه خفه کیږه، او په دې باندې پوه شه چې یوازې په ژوندانه کې د الله عبادت کیدلی شي او تر مرګه وروسته حسد هم له منځه ځي. نو ته په خپل ژوند کې د الله عبادت کوه. څوک چې تا سره حسد کوي یا تا ته یوه ناوړه خبره کوي، د انتقام لاس هیڅکله مه پورته کوه. د صبر او د زغم نه کار اخله. څوک چې له حسد او له نیوکو سره حساسیت څرګندوي، هغوی باید د مقادیرو پر یخو اوبو خپل ماغزه ساړه کړي. په دې ترتیب به له ظالمانه نقد څخه خلاص شي، او په دې دې پوه شي چې څه الله ماته لیکلي دي، الله رب العزت به هغه راته رارسوي. څوک چې تا سره حسد کوي یا هغه څوک چې تا ته ناوړه خبره کوي، الله رب العزت د حسدګر په اړه څومره ښه عدالت کړی چې تر هر څه له مخه حسدګر له منځه وړي. څوک چې تا سره کینه کوي او ستا سره حسد کوي، هغه تل لپاره د خپل د زړه غوښې خوري، هغه تل لپاره د خپل د زړه وینې خوري. نو الله رب العزت به د هر څه نه مخکې په خپله حسدګر له منځه وړي، هغه به وژني. که په دنیا کې تا ته هر څوک هره ناوړه خبره کي، ته په هغه باندې صبر کوه. د الله په فیصله او د الله رب العزت په تقدیر باندې ته راضي اوسه، ځکه الله رب العزت د تا نه دفاع کوي، او د الله رب العزت ملائکې تا ته بخښنه غواړي. مؤمنان درته دعا کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې په آخرت کې شفاعت کوي، او په دې سربیره خپله الله رب العزت ارحم الراحمین ذات دی. خو په دې شرط چې څوک تا ته ناوړه خبره کوي، ته هغه ته بخښنه وکړې، د صبر او د زغم نه کار واخلي. که ته صبر وکړې، دا پخپله یوه نیکي ده، او یوه نیکي له 10 څخه تر 700 چندو پورې لیکل کیږي، او بدی فقط په خپل مثل سره الله درته لیکي، لکه څنګه چې رسول الله فرمایي. همدارنګه د خلکو په ناوړه خبره باندې مه خفه کیږه، ځکه ته د توحید د لارې لاروی یې، ته اهل قبله یې،
ته د الله او د رسول په مینه مست یې، په ګناه پښیماني او پر نیکي باندې خوښي وکړه. نو که په ګناه باندې خفه شي او په خپله نیکي باندې خوشحاله شي نو واقعا ته ډېر ګټور انسان یې. نو صبر او زغم ډېره بهترینه لاره ده، او صبر د خلکو په نیوکو، د خلکو په ناوړه خبرو باندې دا د بري لار ده. په دې باندې به ته کامیابه کیږي. مه خفه کیږه، له صبر څخه کار اخله، ځکه چې صبر د خلاصون او نیکمرغي لاره ده. خو صبر باید د الله په لار کې او د الله لپاره وي. صبر باید صبر جمیل وي، یعنی ښکلی صبر وي. او د مصیبت پر مهال اهل سنت والجماعت له 3 ډوله وسلو څخه کار اخلي. چې کله تا ته مصیبت رسیږي صبر، دویم دعا، دریم د ښه ساعت او د ښه وخت تمه کې ژوند تیرول. لکه شاعر فرمایي چې زما دښمنانو خو پر موږ باندې د مرګ جام وڅښاوه، خو موږ پر مرګ هم ډیر ښه صبر کوونکي یو. همداشان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دغه حدیث ده چې مسلم روایت کړی، لا احد اصبر على اذى يسمعه من الله عز وجل انه يشرك به ويجعل له الولد ثم هو يعافيهم ويرزقهم. پر اذیت باندې، په تکلیف باندې له الله نه ډیر صبر کوونکی نشته. ځکه تاسې به اوریدلي او لیدلي وي چې خلک د الله په اړه نعوذ بالله وایي چې الله ښځه او بچي لري، سره له دې چې الله رب العزت له دغه شیانو پاک دی چې خلک یې الله پورې وایي. هغه الله احد دی، هغه الله واحد دی، او هماغه ذات دی چې همدوی ته روغتیا او روزي ورکوي، خو بیا هم الله حلیم ذات دی. همدارنګه په یو بل حدیث کې محمد رسول الله فرمایي، دا حدیث ده چې بخاري روایت کړی دی، رحم الله موسی قد اوذی باکثر من هذا فصبر. رسول الله فرمایي چې الله رب العزت دې پر موسی علیه السلام باندې رحم وکړي، ځکه چې هغه ډیرې ستونزې وزغملې او په هغه ستونزو باندې موسی علیه السلام صبر وکړه. همدارنګه محمد رسول الله فرمایي ومن یتصبر یصبره الله. څوک چې له صبر نه کار اخلي الله رب العزت له داسې کسر نه صبرناک جوړوي، بیا به د ټولو مصیبتونو په مقابل کې صبر کوي. نو خلک که تا ته ناوړه خبره کوي، خلک په تا باندې نیوکه کوي، نو د انتقام لاس مه پورته کوه، صبر وکړه، او صبر دې د الله لپاره وکړه چې الله رب العزت تا ته اجر درکړي. او جانب مقابل چې په تا باندې نیوکې کوي، تا ته بد رد وایي، ستا غیبت کوي، ستا تهمت کوي، او تا په مجلسونو کې سپکوي، او تل لپاره ستا د بېعزتي لپاره مټې رانغښتې وي، ته صبر وکړه د الله لپاره، الله به تا ته عزت درکړي، الله به هغه بېعزته کړي. همدارنګه الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د صبر په اړه فرمایي واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تک فی ضیق مما یمکرون. ای محمده په حوصله باندې کار کوه، او ستا دغه زغم او ستا دغه صبر د الله په توفیق سره دی. د دوی په حرکتونو مه ځورېږه، د دوی په خبرو مه ځورېږه، د دوی په نیوکو مه ځورېږه، او مه د دوی په دسیسو زړه تنګی کیږه. فصبر جمیل والله المستعان علی ما تصفون. یوسف علیه السلام په هکله یعقوب علیه السلام وایي نو صبر به وکړم او په ښه شان به یې وکړم. کومه خبره چې تاسې غوټه کوئ پر هغې له الله نه مرسته غوښتل کیدی شي. همدارنګه الله وایي فصبر صبرا جمیلا. نو ای پیغمبره صبر وکړه، غوره صبر وکړه. همدارنګه الله رب العزت چې کله جنتیان جنت ته ننوځي هغوی ته وایي سلام علیکم بما صبرتم. الله به جنتیانو ته وایي چې پر تاسې د سلامتیا وي څنګه چې تاسې په دنیا کې له صبر نه کار واخیست. همدارنګه الله رب العزت رسول الله ته وایي واصبر علی ما اصابک، او هر مصیبت چې در باندې راشي ورباندې صبر وکړه. همدارنګه الله فرمایي اصبرو وصابرو ورابطو. له زغم نه کار اخلئ، د باطل پرستانو په مقابل کې میړانه وښیئ، د حق خدمت لپاره ملا ټینګه وتړئ. حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي موږ یوازې په صبر سره ښه ژوند ترلاسه کولی شو. نو تا ته هم که څوک بده خبره کوي، پر تا باندې نیوکه کوي، خو ته صبر وکړه د الله رب العزت لپاره. تاسو د رسول الله سیرت مطالعه کړئ،
د صحابه و کرامو سیرت مطالعه کړئ، د انبیا علیهم الصلاة والسلام سیرت مطالعه کړئ چې هغوی ته څونه بدې ردې ویل شوي دي، څونه ناوړه خبرې د هغو په شان کې شوي دي، خو هغو بیا هم د الله لپاره صبر کړی، الله دوی ته عزت ورکړی دی او الله رب العزت هغه خلک تباه کړي دي. کیدای شي په ژوند باندې تا باندې د رزق کمښت راشي، په تنګو کې مبتلا شي، خو بیا هم په دې باندې مه خفه کیږه، ځکه هماغه احد ذات خپل ټول مخلوق ته د روزي رسولو دنده پر خپله غاړه اخیستې ده. الله فرمایي وفي السماء رزقکم وما توعدون، په همدې آسمان کې ستاسې روزي هم شته، وما توعدون، او هغه شی هم چې له تاسو سره د هغه وعده کیږي. دا چې د روزي ویشنه د الله په لاس کې ده، نو بیا انسان ولې انسان ته چاپلوسي کوي او د روزي په پلټلو کې تنبلي ولې کوي؟ الله فرمایي وما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها، په ځمکه کې هیڅ داسې کوم خوځنده او ساکښ نشته چې د هغه روزي د الله پر غاړه نه وي. همدارنګه الله فرمایي ما یفتح الله للناس من رحمة فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعده وهو العزیز الحکیم. الله چې د هر رحمت دروازه د خلکو لپاره پرانیزي، څوک د هغې بندونکی نشته، او کومه چې هغه وتړي له الله نه وروسته بیا کوم بل څوک د هغې پرانستونکی نشته، ځکه الله ځواکمن او د حکمت خاوند دی. ستا روزي الله درکوي. کیدای شي چې په ژوند کې ته له تنګې سره هم مخامخ شي، په تا باندې مصیبت راشي، په تا باندې د رزق تنګیا راشي، او بیا هم په دې باندې مه خفه کیږه، ستا روزي وعده الله تاسو سره کړې ده. د حق دښمنان په دنیا کې ډیر زیات دي، د دین دښمنان په دنیا کې او په ټولنه کې ډیر زیات دي. هغه به تل لپاره د حق په مقابل کې دریږي، او هغه څوک چې د حق دفاع کوي په هغه به نیوکه کوي، په هغه پسې به بده رده وایي، خو الله به یې بیا هم تل لپاره دوی ذلیل وساتي. او هغه کسانو چې د حق نعره پورته کړي، د حق دفاع یې کړي، الله رب العزت به هغوی ته د عزت ژوند ورکوي، خو په دې شرط چې هغوی صبر وکړي. ځینې داسې عوامل شته چې هغه مصیبتونه سپکوي. اول له الله نه د اجر او ثواب غوښتنه، انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، الله صبر کوونکو ته به خپل اجر بې حسابه ورکوي. همدارنګه چې په مصیبت کې نور غمځپلي ووینه. یو شاعر وایي که زما په خوا کې ډیرې ژړاګانې نه وای، نو ما به له غمه د خپل ځان وژلی وای. خپل راسته طرف د خپل چپ طرف ته وګوره، تر تا پرته څومره خلک پر غمونو کې ښکیل دي. در پیښ مصیبت دې وړوکی وګڼه، دغه مصیبت د دین لپاره نه دی. د خوښیو په مقابل کې پر مصیبتونو خوښي د بندګي ستر دلیل دی. له تقدیر له پېښې تیښته نشته، د هر څه واک د رب العالمین ذات په لاس کې دی. نو که دا مسائل په خپل ذهن کې وګرځئ او پر دې باندې ژبه خلاصه کړې، الله به ستا مصیبتونه سپک کړي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. رقیب موایا چې لارې د ازغو ډکې دي، رقیب موایا چې لارې د ازغو ډکې دي، ما په لپو لپو لپوش کې توی کړم، لا یې هم شمع د ښکلي ګلزار نسوم، نه په خوی نه په خصلات سوم د خوبانو، خندنی لکه بلبل د ګلزار نسوم، نه په خپلو کې حساب نه د پردا سوم، نه میمسته د رندانو لکاله سوم. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. که ته په اسلامي ټولنه کې ژوند کوي، د الله رب العزت لپاره کار کوي، د توحید او د حق نعره دې پورته کړي، د اسلام او د انسانیت دښمنان او باطل پرستان تل لپاره تا پسې بد او رد وایي، په تا باندې نیوکې کوي، ځان لپاره ګوښه ژوند غوره کړه. د دې په خبرو باندې هیڅکله ته خپل سر مه ګرځوه. له دغه ګوښه کېدو نه موخه له ابدي شرارت نه ګوښه کېدل دي،
چې زړونو ته خوښي ورکوي او غمونه له منځه وړي. شیخ الاسلام علامه ابن تیمیه رحمه الله فرمایي بنده ارومرو باید د الله د عبادت ذکر او تلاوت لپاره ځان ګوښه کړي او له ځان سره حساب او کتاب وکړي. علامه ابن جوزی په سید الخاطر کې لیکي ما د راحت عزت او شرف له پلوه تر ګوښه کېدو پرته بل ښه عمل ونه لیده. نو د فساقو او فجارو منځ کې چې پروت یې تل لپاره هغوی ته پسې رد او بد وایي. ته د خپل اصلاحي عمل ته ادامه ورکړه که په دې هم نه کېده ځان ته ګوښه ژوند اختیار کړه. په ګوښه کېدو سره انسان له هر ډول فساد او شر نه خوندي پاتې کیږي. ګوښه کېدل په آخرت کې د تفکر او د الله د ملاقات لپاره د ځان چمتو کولو تر ټولو ښه فرصت دی. نو که ته په یوازیتوب کې ژوند کوي بیا هم په تا باندې سختي راځي، په سختیو مه خفه کیږه، ځکه چې سختي زړه غښتلی کوي، ګناهونه له منځه وړي، غرور او تکبر ته د پای ټکی ږدي، د مخلوق عاطفه او د نیکانو دعا جلبوي، انسان خپل رب ته تسلیموي او د هغه پر وکړه باندې راضي کیږي. مه خفه کیږه، ځکه چې خفګان په عبادت کې کمزوري رامنځته کوي او له جهاد نه دې پاتې کوي. پر دې سربیره بدمرغي، بدګماني، شکوک او شبهات رازیږوي. مه خفه کیږه، ځکه چې خفګان د رواني ناروغیو بنسټ او د دردونو سرچینه ده. مه خفه کیږه چې لمونځ کوې، قرآن ولې او خلکو ته خیر رسوې، نو په سختیو مه خفه کیږه. د وزګارتیا او بیکاري له امله خفګان ته سر مه ټیټوه، لمونځ کوه، قرآن والا، نور د خیر چارې ترسره کوه او د الله رب العزت په دربار کې د دعاګانو لپاره لاسونه اوچت کړه. د خپل د مصیبت او د خپل د مشکل حل د الله نه وغواړه. که د خپلې ورځې په چوکاټ کې ژوند نشي کولی نو ذهن به دې ګډ وډ او چارې به دې بېنظمه وي. تیر هیر کړه، ځکه په تیر پسې زړه تړل بېعقلي ده. په راتلونکي پورې زړه مه تړه، ځکه هغه لا راغلی نه دی، غیب دی. هغه څوک چې په تا باندې نیوکې کوي تا پسې بد رد وایي، د هغو مه ویرېږه، ځکه د هغو نیوکې او د هغو ناوړه خبرې ستا ارزښت خوندي ساتي. په الله ایمان او نیک عمل کوه، ځکه همدغه سپېڅلی ژوند دی. د الله ذکر کوه، ځکه په دې سره زړه ډاډمنیږي. هر څه ته د تقدیر په سترګه ګوره، د چا د مننې انتظار مه کوه. د سختو چارو د ترسره کولو لپاره ځان چمتو کړه. هغه څه چې ستا په واک کې دي په همدې کې ستا خیر دی. د بل چا مال پسې لاسونه مه غاړه. د مسلمان لپاره په څه کې خیر وي؟ په نعمتونو کې فکر وکړه او شکر وباسه، او سات په سات چې کومه ژوند ته په مخه کې لري ته په هغه کې د خوښۍ انتظار کوه. په مصیبتونو کې دعاوې ډېرې ښې قبلیږي. مصیبتونه د سترګو مرهم او د زړه غښتلتیا ده. له تنګې سره آسانتیا مل وي. د ځان په اړه ناوړه پریکړه مه کوه. ستا رب د پراخه مغفرت خاوند دی. له غصې نه ډډه وکړه. ژوند ډوډۍ او اوبه او سوری دی، نو فکر مه کوه. ستاسې رزق آسمان څخه دی. له نورو غمزپلو نه پند واخله. الله رب العزت ته ګران خلک پر مصیبتونو اخته وي. د غمونو در منځه وړلو لپاره دعاګانې کوه. ګټور عمل وکړه او له وزګارتوبه ډډه وکړه. په تا ویلي او ما ویلي پسې مه ګرځه. له چا نه د غچ اخیستنې په لټه کې مه اوسه. ستا مصیبت ستا د ګناهونو کفاره ده. نو الله رب العزت به دې د دنیا او د آخرت ژوند ښایسته کړي. خو دا هله چې ستا هر څه د الله رب العزت لپاره وي. د الفرج بعد شدت لیکوال لیکي چې په پوهانو کې یو تن په یو سخت مصیبت باندې اخته شو. نو خپل خپلوان یې پوښتنې ته راغلل او د هغه نه یې پوښتنه وکړه چې څه دارو او درمل دې خوړلي که نه. هغه په ځواب کې ورته ویل چې هو، لږ شپږو شیانو څخه جوړ دارو مې کارولي دي. خپلوانو یې په حیرانتیا سره د درملو په اړه پوښتنه وکړه چې دا د شپږو څیزونو نه چې دا درمل جوړ شوي هغه کومه درمل دي. هغه ناروغ په ځواب کې ویل لومړنی شی پر الله باور دی. دویم پر دې خبره پوهېدل چې د تقدیر پریکړه حق ده. دریم دا چې صبر تر هغه څه غوره دی چې ممتحنین یې کاروي یا طبیبان یې کاروي. تر ټولو صبر غوره دی. څلورم دا چې که زه صبر ونه کړم نو څه به وکړم. پنځم دا اټکل کیدی شي تر دې لا زیات په شر کې پرېوځم. شپږم دا چې سات په سات خوښي راتلی شي. نو چې ته الله لرې او د تقدیر په پرېکړه باندې
ته معتقد یې نو بیا ولې خفه کیږي؟ مه خفه کیږه، له صبر نه کار واخله. یو شاعر وایي ای زمانې که له تا سره څه نور غمونه وي نو هغه هم راوړه او پر ما یې انبار کړه. او متنبي وایي زمانې دومره غمونه راکړل چې زما زړه یې د غشو په پرده کې راونغښت. اوس چې غش شی راځي نو پر غشي لګیږي او ماتیږي، بل غشي لپاره ځای نشته دی. نو له عزت سره د اوربشو ډوډۍ او کیږدۍ تر هغه قصر او ماڼۍ زر زرې غوره ده چې په هغه کې بې آبروتوب او په هغه کې بې عزتي وي. د الله د رحمت نه مه ناامیده کیږه. خلک په تا نیوکې کوي، په تا پسې ناوړه خبرې کوي، ته صبر وکړه، د الله رب العزت رحمت ته انتظار باسه. لکه چې الله رب العزت وایي لا تقنطوا من رحمت الله، د الله له رحمت څخه مه ناهیلې کیږئ. په بل ځای کې الله رب العزت وایي ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون، د الله له رحمت نه یوازې بېلاره خلک ناهیلې کیږي. په بل ځای کې الله وایي ان رحمت الله قریب من المحسنین، د الله رحمت نیکانو ته ډیر نږدې دی. په بل ځای کې الله رب العزت فرمایي ان ربک واسع المغفره، ستا پروردگار واقعا پراخه مغفرت والا دی. په بل ځای کې الله رب العزت فرمایي لا تحزن ان الله معنا، مه خفه کیږه، الله رب العزت له موږ سره دی. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو او ورونو او خویندو چې په دنیا کې ژوند کوئ، تل لپاره کوشش کوئ چې په خپل محدود ژوند کې د خپل الله د خپل ځان نه راضي کړئ. په دنیا کې د اسلام او د انسانیت دښمنان ډیر دي، د نیکانو دښمنان ډیر دي. هغوی تل لپاره د باطل او د فساد په خپرولو کې کوشش کوي. هیڅکله نه غواړي چې د توحید نعره او د توحید غږ خپور شي. هغه به تل لپاره په تاسو نیوکې کوي، هغه به تل لپاره تاسو پسې ناوړه خبرې کوي. خو تاسو مه ناهیلې کیږئ، مه خفه کیږئ، د الله رب العزت رحمت ته انتظار باسئ. الله رب العزت به تاسو ته اجر او هغوی به ذلیل او رسوا کړي. که تاسو ته څه مصیبت، تاسو ته څه تکلیف رسئ، د هغو په مقابل کې صبر وکړئ. یوازې د خلاصون لار دا صبر دی چې تا ته به الله عزت درکړي، هغوی به ذلیل او رسوا کړي. نو قدرمنو اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونه پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله رقیب موایا چې لارې د ازغو ډکې دي، رقیب موایا چې لارې د ازغو ډکې دي. زه در معلوم یم د ایمان بلا سوان اخلمه، زه در معلوم یم د ایمان بلا سوان اخلمه. د غنم رنگو لګریوان بلا سوان اخلمه، سر کمی ولاړ سي له جانان بلا سوان اخلمه. بل څوک مو نسته نو مزاک فنا تا تراوړل، بل څوک مو نسته نو مزاک فنا تا تراوړل. یا رب ستا د سپین قرآن بلا سوان اخلمه، یا رب ستا د سپین قرآن بلا سوان اخلمه. د غنم رنگو لګریوان بلا سوان اخلمه، سر کمی ولاړ سي له جانان بلا سوان اخلمه. بهار سر کا نظرانا سی په بدل د مینې، بهار سر کا نظرانا سی په بدل د مینې. له داسې ګټې او تاوان بلا سوان اخلمه، له داسې ګټې او تاوان بلا سوان اخلمه. د غنم رنگو لګریوان بلا سوان اخلمه، سر کمی ولاړ سي له جانان بلا سوان اخلمه، سر کمی ولاړ سي له جانان بلا سوان اخلمه.
سر کمی ولار سی لجانانا بلا سوان اخلما سر کمی ولار سی لجانانا بلا سوان اخلما